السلام علیکم ټریډر صاحب امید دی چې تاسو روغ جوړی په پریویس کلاس کې باس مونږ کړو په اس ام ټي سمارټ منی ټیکنیک باندې هغه فل کلاس فل ایڈوانس کلاس چې کوم دی نو هغه یوټیوب باندې اویلیبل دی کته نه کتل هغه سره لازمي وګوره ښه نن نه کم ټاپک چې دی کم ماډل چې دی ستاسو په ډیر ډیماند باندې کوارټرلی تھیوري ایکسپلین کو ښه کوارټرلی تھیوري زموږ سره په ټریډینګ کې ډیر زیات امپورټنت ده که څوک هم په دې باندې نه پوهیږي کنه نو هغه د ځان ته ټریډر نه وي وجه دغه ده کنه چې تاسو سره دا ته مخکې ګولز خي تا مخکې مثال ځان ته ګولز نه سیټ کړي نو کوارټرلی تھیوري په دغه کې زموږ سره کار کوي ښه کوارټرلی تھیوري زموږ سره د ویکلی دا د منثلی دا د ایرلی دا ښه مونږ به په ډیلی په کوارټرلی تھیوري باندې باس کوو ځکه چې مونږ سوینګ ټریډ روان یو مونږ انټراډے ټریډ روان یو ښه کوارټرلی تھیوري امپورټنت الیمنت په اوله کې زموږ سره د سیو کې کنه مارکیټو دی تا ول وښه accumulation manipulation distribution په دې باندې مونږ باس کړل د x مطلب دی ریورسل یا کنټینیویشن په دې خبره ته اول ځان پوهه کا بیا راځي زموږ سره accumulation manipulation distribution خړومبه زموږ سره یا کنټینیویشن یا ریورسل یا اخوا دی خو ګرځي نو دې ته مونږ دغه ویو پورا باس په پیکو په چارت باندې کلاس چې دی لګ امپورټنت لګ په غوړی وره ښه زموږ سره د کوارټرلی تھیوري کم بیسس چې دی کنه جانی نو هغه زموږ سره دی دلته به زه دا لک فین ته واړم چې تا په لک واضح پوهه کم اول ماته ته چې اکومولیشن ماته ته ویل چې اکومولیشن صدا سي رنګ فیز وي په دویم نمبر ماته ته ویل منیپولیشن دغه ته چې یا د بای سایډ کل کی یا د سیل سایډ کل کی او بیا زموږ د ډیسټریبیوشن بیا ځان لپاره طرف باندې روان شي د ډیسټریبیوشن په اخر کې زموږ سره دی کنټینیویشن یا ریورسل په دې باندې موږ پورا باس کړو دا زموږ سره دغه دویمه قصه موږ چې د مخکې ایکسپلین کړه ټیکشولا اوس ټایم پریکټیکل دی لپاره جانی چې ته کوم کوارټرلی تھیوري باندې ټریډ کوې ته کوم ټریډر یې مونږ خو تا دوی چې انټراډے ټریډر روان یو کنه مونږ به دې کوارټرلی کې باس کوو ځان لمږه به دغه ګورو ټیک شوله جانی نو دسی بوکو چې د ټول نه اول به دا ځان سره لګونته ریموف کو د دې ځنه کنه چې دا چارت مونږ ته صفای صحیح شوله ښه راځو اول ایرلی کوارټرلی تھیوري ته ایرلی سرکل چې د کنه پدې کې زموږ سره فقال کې زموږ سره 12 میاشتې دا مونږه په سلور کوارټر کې تقسیم کړل کوارټر 1 کوارټر 2 کوارټر 3 کوارټر 4 درې میاشتې زموږ سره پدې کې درې پدې کې او درې پدې کې نو دا زموږ سره روغ کال شو دا کال سایکل شو د دې نه به مونږه لګ وړو ځکه چې تا انټراډے ټریډر او ته بیا د ګولډ ټریډر M5 کې انالیسس کوي M15 کې M5 کې M1 کې ټریډ واچي جانی ته خو ایڈوانس لیول کې ښه منثلی سایکل هم زموږ سره دغه رنګ دی چې لومبنه هفته دویمه هفته دریمه هفته څلورمه هفته دریم نمبر زموږ سره راځي ډیلی سایکل دا لګ امپورټنت دی په دې لګ په دې دویم ټمپلیټ کې باس کو او بیا زموږ سره راځي د 90 منټو سایکل راځو دې طرف ته ښه ایرلی ماته ته الریډي وی چې زموږ سره درې میاشتې دي دا زموږ سره په دې کوارټر کې تقسیم دي کوارټر 1 کوارټر 2 کوارټر 3 کوارټر 4 درې میاشتې دي جانې په دې کې اکومولیشن په دې کې منیپولیشن په دې کې ډیسټریبیوشن په دې کې یا کنټینیویشن یا ریورسل په دې خبرم ته پوه شوې ښه کنفرم په دا به مونږ کنفرم کوو څنګه او په کوم ځای کې به ګورو په کوم ټایم کې به ګورو نو په هغې باندې باس کوو هغې راځو صحیح دی جانې په چارټ کې به اګزامپل یې ګورو په دې باندې پوره باس کوو اکومولیشن کوم ځای کېږي منیپولیشن پیک جدا سوینګ کوم ځای کې جوړېږي فیک موو کوم ځای کېږي په دې به باس کوو صحیح ده ټینشن ماله منثلی سایکل کې هم زموږ سره دقه سره راغله ویک 1 دا ته ښکاري که نه ویک 2 ویک 3 ویک 4 ویک 4 بس دقه ځای پورې نو دا زموږ سره دروغې میاشتې یو کوارټر دی او په دې کې مونږ اکومولیشن منیپولیشن ډیسټریبیوشن کنټینیویشن یا ریورسل ایکسپیکټ کوو فرض نه ده ښه ویکلی سایکل چې دی نو هغې کې زموږ سره دا خو ستا سره وکنه منثلی سایکل دا زموږ سره دی ویکلی سایکل په ویکلی سایکل کې دا خبره د ځان سره نوٹ کړه دا خبره د زړه په غوږونو واوره ښه جانې د زړه غوږونه خو نه ټیک شو دا خبره ځان سره نوٹ کړه بیا چې زړه غوږونه نه بیا په نوٹ کې ولیکه چې په ویکلی سایکل کې زموږ سره کوارټر 1 کوارټر 2 کوارټر 3 کوارټر 4 ټیک شو منډے ټیوزډے وینسډے تھرسډے فرایډے دې مونږ سکیپ کړه وجه فرایډے هیز اټس اون فنکشن په دې کې ته زموږ سره ټي جی آی اف سیټ اپ کته شي کوم ماډل چې د پاغي باندې به مونږ کار کوو چې دا به مونږ څنګه ټریډ کوو او د دې نه به مونږ څنګه ډالر چاپ کوو ښه دا خبره ما ته وکړه کنه چې زمونږ په دې باندې کار کوو زمونږ دې سره کار دی زمونږ دې سره کار دی دې باندې به مونږ کار کوو ښه په دې کې زموږ سره سیشن ما ته ویلي چې پروس کې سلور سیشن پاغي مونږ الریډي باس کړم دی جانی بالکل کړم دی ښه په سیشن کې بیا زموږ سره دلته دا سیشن د شپږو غنټو دی دا سیشن هم د شپږو غنټو دی دا سیشن هم د شپږو غنټو دی او دا هم د شپږو غنټو دی نو په دې کې مونږ په سیشن کې به مونږ 90 منټ څنګه معلومو چې 90 منټ څنګه زموږ سره لکه کوارټرلی تھیوري کوارټرلی سایکل ته وایي دلته د 18 بجو نه والا تر میډ نایټ پورې شپږ غنټې او چې شپږ غنټې لومبني 90 منټ او بیا دویم 90 منټ نو دا څو شو جانې دا خو 3 غنټې شوې ښه د دې پسې بیا
90 منټ او بیا 90 منټ جاني دم 3 غنټې شوي نو 3 او 3 د شپږ غنټې شوي نو د شپږو غنټو دي زموږ سره دا یو سیشن دغه سي دا والا دغه سي دا والا دغه سي دا والا ایشن لندن دې ته موږ AM سیشن ویلو جاني ا دې ته موږ PM سیشن ویلو ښه دې کې اکومولیشن دې کې مینیپولیشن دې کې ډیسټریبیوشن او په دې کې بیا زموږ سره کنټینیویشن یا ریورسل په دې باندې پورا په چارت کې خبره کو ته بیخي مبور کېږي ډېر سمپل ډېر اسانه طریقه ده خو کوارټرلی تھیوري امپورټنت ده دا ګورې سه کوارټرلی تھیوري نه ده جاني دا هیډ ان ټریډر دی دا چې موږ تاسو ایکسپلین کوو دغه چینل نوم دی خراجو جاني ټوډے اوفن ډېر امپورټنت ټاپک دی تا ته مو وی کنه دا زموږ سره یو روغ ورځ ده زموږ سره یو روغ ورځ سٹارټ کیږي هر روز کنه او جی سٹارټ کیږي پر روغ ورځ کې به تاسو ټریډینګ څنګه کوي پر روغ ورځ کې خو تاسو ځان ته مثال په ذهن کې صحیح کنه ERL نه بالکل ته ERL روانه ډیلی بیاس باندې ته چلیږي ستا انټراډے ټریډر کنه جاني سوینګ ټریډر کنه نو روز خو وتا پر روز خو خامخا ته ټریډ لګای کنه دوه لګای کنه نو چې دغه لپاره تاسو ځان لا منټلی ته رډی چې څه سبب کیږي پړومبني سیشن کې زموږ سره اکومولیشن وشي اړومبني سیشن څه ته وي د 18 نه تر میډ نایټ پورې او هغه د موږ ایشین سیشن وي په دویم سیشن کې زموږ سره مینیپولیشن وشي خو په مینیپولیشن کې دا خبره دلته فرض د مینیپولیشن کې زموږ سره فیک موو کیږي فیک موو کوم ځای ته کیږي دلته ماته ته واضح لیکلي ټوډے اوفن usually show a juda swing and a fake move دا ته فیک موو خو جوړا سوینګ نه دی نو عموما زموږ سره مینیپولیشن په لندن چې سٹارټ شي په دغه ایریاز کې زموږ سره د لندن پوزیشن کې زموږ سره فیک موو مینیپولیشن کیږي جاني سوري ډیسټریبیوشن بیا کوم ځای کیږي هغه تاسو سره AM سیشن دی مطلب نیویارک سیشن دی او بیا زموږ سره کنټینیویشن کیږي جاني کنټینیویشن یا ریورسل دا زموږ سره کیږي په اخري کوارټر کې ټیک شو جاني دا کوم ته دغه خبره وکړه بیا دروالو چا اکومولیشن مینیپولیشن ډیسټریبیوشن ټیک شو په دې مستاباسو شو ها true often rules دا was ډیر امپورټنت چې کله هم ته د وای مطلب زموږ سره د وای اپورچونټیز ته ګوري کنه دا تاسو سره شو کوارټر 1 مثال چارت تاسو په چارت کې ایکسپلین کوم ورته بور کېګم تعالی زړه به एग्जांपल در کوم په تھیوري دی په کوم دا غنه بعد بیا ګورو چې څه کار کیږي ټیک شو لا ها اکومولیشن په دغه ایریاز کې شو په دویمه ایریاز کې تاسو سره مینیپولیشن شو د ډاون سایډ ته یا اپ سایډ ته خو ته ټوډے اوپن سره ټوډے اوپن به تاسو سره همیشه مارک دا خبره به بیا وره ټوډے اوپن مثال میډ نایټ 18 بجې به تر ځان سره مارک او د سنیغ بیراولي دا سی باندې غراولي او دا به تر ځان سره مارک ساتي دا به لاک کې دی ورځې لپاره چې کله هم مارکیټ د دینه ډاون کنه دا خبره تاسو ګورئ په فیډ منټورشپ کې نه کیږي ته پریکو دا لګ نوٹ چې دا کله د ټوډے اوپن مارکیټ لاندې کنه تاسو اپورچونټی د بای لپاره نو ته بیا د بای لپاره په دې ځکه کې ناشته شي دا تاسو سره یو ایکسترا کنټرنس دی ټیک شو زموږ سره مینیپولیشن ډاون سایډ ته شو فیک موو شو او ستا دغه چې کوم دی دلته تاسو پته لګی چې دا زموږ سره جوړا سوینګ شو ته بیا د اپ سایډ لپاره ډیسټریبیوشن کې ناشته شي دغه مثال والا لفظ نه خو دغه مثال والا د سیل سایډ لپاره ټیک شو لا ها په دې ایریاز کې تاسو واضح ښکاری چې زموږ سره په ایشیا سیشن کې مطلب په ایشین سیشن کې زموږ سره اکومولیشن شو سوري بیا په لندن کې زموږ سره مینیپولیشن فیک موو جوډا سوینګ زموږ سره وشو یو ایریاز ته وشو فرض خبره ده چې یو ایریاز ته بکیږي مارکیټ ته ایکسپیکټ کړه ډاون لاړ شي د یو ایریا نه مطلب د ایریاز نه ته ډاون لاغه ته ګوري کنه اف وی جی دا انیثینګ دی جانی فی ډی ایریا د لیکویډیټی سویپ کړل SMT دا ها ډیسټریبیوشن باندې مو خبره کو چې ډیسټریبیوشن دا رنګ کار کوي ډیسټریبیوشن مطلب بیا مارکیټ زموږ سره خپل په موو کې روان شي دلته زموږ سره فیک موو کی کنه مارکیټ مطلب زموږ سره اوورال ستا ډیلی بیاس یا اوورال مارکیټ ډاون دی نو عموما ماته دا خبره په پریویس لیکچر کې مکړی و چې په لندن کې زموږ سره فیک موو کیږي اپ سایډ ته او چې مارکیټ کله اپ سایډ ته مثال روان دی اوورال ستا بیاس نو بیا مارکیټ کې زموږ سره کیږي ډاون سایډ ته مینیپولیشن ټیک شو په دې خبره پوه شو لاست کنټینیویشن یا ریورس ایکزامپل ها دا خبره تاسو سره د اکومولیشن مینیپولیشن ډیسټریبیوشن په دې خبره کې تاسو ایکس مخ کې شوی دی او بیا اکومولیشن مینیپولیشن ډیسټریبیوشن دی اوکے اول کې بس تاسو مارکیټ داسې وي کنه چې یا به اپ ډاون ډیر تیز لاړ شي تاسو سره کنټینیویشن ریورسل خبره تاويستا تاسو سره په دویم نمبر تاسو سره په لندن کې بیا تاسو سره کنسالیډیشن کیږي مطلب اکومولیشن به کیږي مینیپولیشن بیا تاسو سره په دې ایریاز کې کیږي بیا تاسو سره ډیسټریبیوشن بلاست کیږي په دې خبره پوه شئ بالکل پوه شئ راځه خاجانی دا تاسو سره एग्जांपल لیکه کرسټل کلیر واضح एग्जांपल لچ په دې ته ځان پوهیږي کنه چارت ته زو ته کنفیوز کیږم دا تاسو سره شو ماته ته ویلو چې دا تاسو سره شو کنسالیډیشن ولا ایشن ولا موف دا تحت ښکاری کنه جانی دا تاسو سره شو اکومولیشن په دې ځکه اکومولیشن مارکیټ کو مارکیټ زموږ سره اوورال په دې ځکه موږ تخکاری د ډاون سایډ نه چې اپ سایډ ته روان دي ډیلی بیاس زموږ وای دي صحیح شول جانی تاسو سره په اکومولیشن په مینیپولیشن کې تاسو سره په کم ځای کې مینیپولیشن کو جانی دلته تاسو ټایم کار کنده میډ نایټ نه
دا بل کټ کو خا په دې کې زموږ سره ټایم چې دی کنه نو مونږ هغه د 14 غنټو هغه د 12 غنټو هغه ټایم چې دی کنه جاني هغه مونږ به دې کې سلیکټ کړل خو ته په دې باندې غور وکړه چې تاسو سره منیپولیشن په کوم ځای کې کوم منیپولیشن تاسو دا شو اکومولیشن دا شو تاسو سره منیپولیشن د ډاون سایډ ته د ایشن لوی بریک کړه یا د ایشن کم سیشن چې هغه بریک او ډاون سایډ ته منیپولیشن کو فیک موو کو جوړا سوینګ جوړ کو د هغه نه بعد تاسو سره ډیسټریبیوشن واضحه تا تخکاری په دې خبره پوه شئ او جی پوه شو راځو د چارت طرف ته په چارت کې په تا ته زه فوره واضح ایکسپلین کوم چې ته به بيخي پوه شې چې کوارټرلی تھیوري څه ته وي کوارټرلی تھیوري څنګه کار کوي صحیح شو جاني ها جاني دغه تاسو سره د یورو یو اس ډي چارت ته د پرونی ورځې چارت چې کوم دی هغه دی صحیح ده نو په دې کې به ته بيخي نه کنفیوز کیږي د ټول نه اول به تر څه کارو کې کنه چې دا ته زه ایکسپلین کوم چې دا ما څنګه لګولې په کوم ځای کې مې لګولې دا زموږ سره انډیکیټر دی دا زموږ سره شي دا په ګین باکس کې موږ دا کړلې ته به دې تراشي ډبل کلیک په پیو کې دا تاسو سره د دې سیټینګ دی سوري یس دا تاسو سره د دې سیټینګ دی دا سیټینګ ته ځان سره کولې شي د یو 18 نه والا دا تاسو لاندې ښکاری کړه ډاون سایډ ته د یو 18 نه ما د دې ځکه ښکاری د یو 18 نه ما دا کوارټرلی تھیوري دا کوم ګین باکس چې دا ډراکو د بل 18 پورې خیال دی او جی خیال مې دی ها په دې کې زموږ سره لومبنه مونږ ویلو چې زموږ سره بکیږي اکومولیشن لومبنه څه شو جاني یاره جی لومبنه اکومولیشن شو د دې اخو د دې ایریاز نه لګوړه لګ د دې ایریاز نه وړه کنه زه تاسو ته ایکسپلین کوم صحیح تاسو ته ایکسپلین کوم صحیح یاره جی پړمبني سیشن کې زموږ سره اکومولیشن شو او شو جی او جی شو ها ته به د کارو کې کنه چې په دې ځای کې بیا تاسو په شل بجې باندې په 20 بجې ته ښکاری کنه دا کندل په 20 بجې لاندې د 20 لیکل لګنه او دا زموږ سره په دې ځای دا خو ایشن سیشن دی دا ال کنه بیا زموږ سره ایشن کل زون سٹارټ شو ته به ایشن کل زون د ځان سره ډرا کی تر د کوم ځای پورې چې د کوم ځای پورې ختميږي په میډ نایټ کې زموږ ایشن ختميږي ایشن ختم شو ته دا غي لوډ راکړه د قصبه د کارو کې چې د ایشن های زموږ سره راکړي چې د ایشن های کوم ځای ایشن های زموږ سره دغه د تر کوم ځای پورې راکړي چې کله تاسو سره میډ نایټ شروع شي میډ نایټ په دې ځای کې شروع شو دا زموږ سره شو اکومولیشن دا زموږ سره شي شو جاني اکومولیشن ها په دې کې وستا سره کیږي منیپولیشن به کومه غلطه کیږي تا خو چې ډاون بکیږي یا اپ کیږي وسته د خیم خاجانی چې کم طرف ته بکیږي او څنګه بکیږي د منیپولیشن ایریا زموږ سره د کوم ځای پورې دا تخکاری کنه اکومولیشن منیپولیشن د منیپولیشن ایریا زموږ سره د ځای پورې راځي کنه د ځای پورې ما بالکل راکړه ها دا بل جدا کو یو بل چې تاسو ته واضح خاجانی تا دلته مو راکړه وسره ایکسپلین کوا یاره جی ایکسپلین کوم ته خو نه مکنه ها دلته تاسو سره د ایشین لو اول مارکیټ واغسته مطلب تاسو سره په منیپولیشن کې مارکیټ اول لو واغسته نو سوري اول تاسو سره د ایشین های واغسته بیا تاسو سره لو واغسته دلته ریټیل ټریډر اوټ خجانی ستا اورال بیاس کم طرف ته اورال بیاس خو ډاون تر روانم دلته لګ څه په بر لاړم چې تماله بیاس چینج کړي نه جزه خو تعالی بیاس نه چینج کوم څه غریب وجه سره زه بتاته سوي دا تاسو سره منیپولیشن او شو منیپولیشن کوم ایریاز ته شو ډاون سایډ کل بیا لاړ د اپ سایډ کل اپ سایډ کې زموږ سره یو کار شوی دی کته تغورو کې دلته زموږ سره اپ سایډ کې د لیکویډیټي وا ایکسپیکټ کول مونږ جاني چې زموږ سره د لیکویډیټي والی نو مونږ بیا د ډاون سایډ د پارا کینو دته بیا مونږ منیپولیشن ویو نو دا خو نه دغسته نه دا خو نه دغسته دلته زموږ سره یو های وا چې مارکیټ هغه نه دغسته یاره چې دا خو نه دغسته نو څنګه د ډاون سایډ د پارا کینو ته دروغ نه جیزه دروغ نه هم ته به کارو کې چې دلته مونږ پرون په اس ام ټي باندې باس کړل چې اس ام ټي څه دی نو دا های زموږ سره غستره جی بالکل دا های زموږ سره غستره هغه های زموږ سره بالکل د های د تخکاری کړه کراس هغه های غستره دا های غستره په دې ایریاز کې تخکاری کړه نو دا زموږ سره شو دا زموږ سره شو اس ام ټي نو ته دلته څومره کنفرم شوی ته دلته په 100% کې 50% کنفرم شوی یا 80% زموږ سره دلته کنفرم شوی چې زموږ سره اس ام ټي جوړه شو د بای سایډ لیکویډیټي چې دا هغه کل شوی دا نو اوس مونږ سکو زموږ سره منیپولیشن هم د بای سایډ د پاره شو نو اوس په مونږ ډیسټریبیوشن کومه غلطه ګورو ډیسټریبیوشن به مونږ اوس ګورو د ډاون سایډ غلطه نو په ډاون سایډ کې بیا مارکیټ زموږ سره ډیسټریبیوشن کړل د کوم ایریاز پوری 12 بجې دي کنه دلته په 12 بجې زموږ سره د ډیسټریبیوشن کوم سیشن چې دی کنه هغه ختم شي نو په 12 بجې ختم شو اوس پته وای چې بدی کې موږ ټریډ څنګهالو اگر ته موږ ټریډ به کې څنګهالي ها چې کله مارکیټ منیپولیشن وکړه کنه د بای سایډ ته کنفرم شو چې مارکیټ اس ام ټي جوړ کړه مطلب اوس موږ د اډر بلاک ویلیټ اغسته شو بالکل او چې موږ په دې کې چې موږ د اډر بلاک ویلیټ اغسته شو اډر بلاک اغسته شو جاني تا ته ما په اس ام ټي کلاس کې ویلو چې کوم اډر بلاک موږ ویلیټ اخلو ها د اډر بلاک موږ ویلیټ واغس او چې موږ واغس دې ته بزولي کوم او بي دلته مې اډر بلاک ولیکو ښه مونږ وی چې دا اډر بلاک په مونږ ویلیټ اخلو دله برنګم لک چینج کوم کنه چې تاسو کې مشکلات نه صحیح ده بیا مې له خدای پاکه دله به گرین رنگ ورکو ښه فدی ایریاز کې بیا زموږ سره مارکیټ سبز رنگ کار وکړو اوس پته وای چې سبز رنگ کار څنګه وکړو ته ما خا جانی ته زبر ټریډ څنګه لګوم اوس دغه ایریاز ته مارکیټ راغی زبر ټریډ څنګه لګوم صحیح شو ویم د ته جانی
د منیپولیشن په ایریاز کې زموږ سره لوګانی ګوره لو بل لو په دې ایریاز کې نشته نه دا لو مارکیټ سویپ کړه مارکیټ د لو واغسته نو دې ته موږ سوي دا زموږ سره شي شو دا چې کله ستاسو سره دا لو واغسته کنه دې موږ یو نوم ورکړو دې ته موږ ام اس اس ویو په ام اس اس موږ سره ډیر باس کړل ها دا زموږ سره مارکیټ سټرکچر شپ کو چې مارکیټ سټرکچر شپ کو بر اس ام ټي وا اډر بلاک لیر ریسپیکټ ور کو منیپولیشن د اپ سایډ کو ډیسټریبیوشن تو د کم سایډ ته ایکسپیکټ کوي جاني د ډاون سایډ ته کنه د ام اس اس نه بعد مارکیټ چارت ټیپ کو ماته دی چې د ام اس اس نه بعد تاسو سره کوم ای پی جی راغلی کنده به تاسو دلته واضح نه ښکاري زیاته تلګه واضح کومه دا زموږ سره فدی ایریاز کې اف جی ده کنه او جی پی جی دا مارکیټ ټیپ کو او جی وای کو دا غینه بعد خو تم ګوري زم ګورم چې څه کیږي جاني نو دغه کې نور سشتنه دا زموږ سره شو اف جی ها نو اف جی د مارکیټ ټیپ کو بالکل او جی وای کو دا غینه بعد تکته شي چې د اف جی د مارکیټ ریسپیکټ کو په دا کېندل تاسو سره ټریډ تاونه کو مطلب M1 تلانړي M5 تلانړي M3 تلانړي کنفرمیشن دیونه کته بیا تاسو سره سٹارټ ټریډ اوپن او ټارګټ کوم ځای شو سٹارټ ټارګټ شو جاني دا ایریاز بلې واغستي او جی واغستي نو په دې سچويشن کې دا تاسو سره شو AMD مطلب په دې ایریاز کې تاسو سره شو دا A مطلب د اینا اکومولیشن او په دې ځای کې با تاسو سره شو دا M د M مطلب ما تاسو ویلو د M مطلب د منیپولیشن او دا ایریاز چې تاسو سره رااله دا تاسو سره شو D مطلب اکومولیشن منیپولیشن ډیسټریبیوشن او په دې اخره کې مارکیټ بیا صدارنګ چل کی ځنه چې یا با کنټینیوز څنګه چې په ډیسټریبیوشن کې راغلي آیا با لیګ ډیر ریورسل کوي نو مارکیټ زموږ سره چل کړي مارکیټ زموږ سره لیګ ډیر بالکل تللی کنټینیو مطلب ډاون سایډ تر راغلي او دا غینه بعد بیا مارکیټ زموږ سره په کنسالیډیشن رینج کې ورالم شوی دی ها دا زموږ سره د اکومولیشن منیپولیشن ډیسټریبیوشن کوارټرلی تھیوري بیخي په اسان الفاظو کې مونږه ایکسپلین کړه چې خاص پاتې شو کوارټرلی تھیوري ایرلی سایکل شو د منثلی سایکل شو ویکلی سایکل شو هغه هم ایکسپلین کوم خو دا زموږ سره دا ډیلی سایکل چې ما راړومبه کوتا تا دا مې ذکر راړومبه کو چې ته خو دغه تا انټراډے ټریډر کنه ته خو ټک ټریډرونه راځي دا ما تعالی ذکر مخکې کو دینه موږ سکرین شاټ والو کته چې زموږ په کمیونټي کې نه اډو نو د شکارو کا چې په بایو کې نمبر دی موږ ته په بایو کې نمبر دی ته کنټیکټ وکړو تا په کمیونټي کې موږ اډ کو دا زموږ سره اکومولیشن منیپولیشن ډیسټریبیوشن کوارټرلی تھیوري تاسو سره اوورال ایکسپلین شو په کوارټرلی تھیوري کې وتا تا کنفیوژن نه جی نه وي په منثلی په ویکلی کې ورته او جی لګ وي ځکه چې تاسو ته انټراډے والا کوم چې د 90 منټو د ایکسپلین کو هغه کوارټرلی تھیوري ایکسپلین نه کړه خاجي هغه ورته ایکسپلین کوم چرته په بل کلاس کې صحیح ده نو نن ورځې پوری بس دا غف شپ پورو نور غف شپ په بیو لګو او امید دې چې تاسو د کلاس نه سره زده کړئ. Thank you, good luck and good wish.